سرکار چې کاروان رحمان په زنده بمن کې کړی دی په لګیا دي په علاقه کې چې څومره ترقۍ کارونه دي او دوی د وسط لاندې دي هغه دوی کړي دي ډېر خلک به تاسو ته راځي ډېر ډوزي بوزي به تاولي خو په ډوزو بوزو پسې مځئ ګراؤنډ ته وګورئ کردار ته وګورئ په کردار باندې وفرکئ په خدمت باندې وفرکئ ځان له سولر شمسي دا خدمت نه دی د دوی خدمت دفترین دی ډېر داسې کسان به په دې ډډه کې ناست دي چې هغه حجرې ته ورغلي دي او هغوی ته دفتري مسله پېښه شوې ده هغه هم دوی حل کړې ده انشاءالله چې په کردار باندې تاسو اوټ ورکئ او اوټ الله الرحمن بالله الرحمن نه ورکئ اوس د ستړي کښو لپاره راغواړم علي حیدر چې ته خلاص کړو چې راشي او مشران ته ستړي مشي وي علي حیدر جي ته دې نجیته او پسر کې په ما دې نو کیسه تر دا خبرو کا
چې دا اغانی سي د خزيني رګ د کاغه پاند کنا چې تما د دې انرژي د افسر کې داوود چې کومه د دې زمين او د زړه په سلام ده مو چې چا د سره کم کړي ورور یو چې جی بل چې کلارې بل چې په الله ما اسرائيل باندې ته ما په سره د اوس راغله زمو په کټ کې ناشته کلارې په سره په ایماندارۍ په اسکول دي طرفه ځه او د افاق په شروع په خندارو کې ما او د مفتي صاحب د اسرائيل خلاره په دې شپې د دې ښکارا مخ کې د علاج سره کلار مو سره او موږ چې کوم کردار ادا کړو چناري زری چناري لپاره یو فخر کړ په ایماندارۍ د زیارت سره د ټول ورونو عزیزانو سره په دې غره په سر باندې با زمن به بار بار وټه شي جوړه موږ سره هر قسم دا کړی دې دې کو دې دې کو اوس دا خبره کومه چې دا وټه د خپل زمیر او زړه ته سلام ده د سنیټر کې د وسه پورې کومه دې معنی چې ورګلې پونتا په تو ډیر په غلا نه پرو رټلې پوری چټکړې کار کړې په صداقت سره زدا ما کېلې چې دا ورو دې تر جی بلی ما ما پورې آی څو بیو تر ته ولاړې څو بل تر ته ولاړې اول اورد موږ ته لوکانی سیب د نیو اختر شپه وا ته تم اختر مونږ کو چې تلو حقانی سیب غلانه ګلار باندې ما ته حقانی سیب موږ سره زنانه دی او دادار لگا آزاد کړه حقانی سیب ما ته وجدا زما عوام دی راز نشه په پکولې نو ما ته حقانی سیب زمستا عوام مو پوه شو ته کدا نه خبر کې خیر دې موږ سره زنانه دی او دا غاړه دا روډ وس پنځه موږ لږه راو کا او د اختر شپه موږ ځان بل اختر باندې ته فیصل آباد تر شو حقانی سیب زغه روان شو وستا تسوال کو چې د سنیټر په مینا محبت باندې ډیر خلک فخر کوي په ایمانداري ته هر پارٹی به هر څوک بچ کوي څوک بچ کوي خو زه نه دا وعده کوم چې ان شاء الله کوم دغه شی دی یو ورځ په پورې مالې موږ ولاړو دا هغه وخت دی سنیټر صاحب ټوټل د سرزمین پیسپل باندې کیا بشل یا پی جی شوټونو دا هغه وخت نه بس رغه شوم کور هغه کسان وم خندلې چې وای سا ټوټل شل وټل یا پی جی شوټونو د څه وخت تین دل سکالا مخکې اوس ان شاء الله زه دا فخر کوم چې زمر چیناره خزینه او ډیر په 1 مینه سره به ان شاء الله دې ته پوزیشن په ان شاء الله خو په ټول باندې واده او بس دستا سو شکریا دا کوم او به دې چیناره چې کومه زمون یو او خزینه او کاغه پان سنیټر صاحب تم زده خاص کوم چې سنیټر صاحب چې خیر دې چې کوم زمون دا کام دې څنګه نظر چې ټول کام ته په یو نشال کې ما ته اوسه څو کسان ویلې چې دلته چې کوم دې سې کیږي ما ویل نه پر سنیټر کې دانش تا دا ما ته پتا را ما او ته یو ورځ ویل په کاغه پان کې خبره وایې سکیمو په بچا و می کو اغه الک وسه مزاز ما د ترجوی دی یا پر دوادری رښتې می اوسه دی وټ د خپل زمير شهر یو ټم بل لور کوي او نا سنیټر صاحب د راز وی دی ان شاء الله زموږ د کوی نو یو بو تکلیف دی په چیناری کې ډیر زیات په خزینه کې د بکاګه پړ کې دی په دې جمعه تو نو کما دا غي په بار نه پاندې خیر د استاد جب نه کوي په دې تو بو دې تکلیف ته مونتا مهرباني دا او کې جمعه تو نو او په سات باندې موږ نه یو ویلو باسا مهرباني په چې کوم په پاندو هغه را نه خیر او